فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث مبارک تے قل آمنت بالله ثم استقم. تا اوائما ایمان راوڑے پا اللہ تعالی باندی بیا پا دے باندی قائم اسیگا. حضرت سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ وائی چی ما عرض وکڑو چی اے دا اللہ تعالی رسولہ ما تا دا اسلام متعلق دا سی خبر اخایا چی بیا ما تا تاسو نرستا یا تاسو نا سیوا دا ہی چانا تپوس کول ضرورت نوی. نبی علیہ السلام او فرمائل چی تا اوایا ما پا اللہ تعالی ایمان راوڑے او بیا پا دے باندی ثابت قدم پاتشا. یعنی چی کم دا ایمان لوازمات دی عمل صالحہ او گناہونا پر خودل ہغا مضبوط انسا، یعنی دا شریعت پورا پابندی کوا. دا ارشاد ماخوذ دے دا دی آیات کریمنا ربنا اللہ ثم استقام. بیا دا استقامت معنی صدا پدی بارکی صوفیان کرام وائی چی استقامت دا زر کراماتنا بہتر دے. دغشان استقامت پورا دین تا شامل دے. ہر یو نیکی کولو تا پا حقی باندی ثابت قدم پاتی کیدلو تا او ہر گناہ بچ کیدلو تا او پا حقی ثابت قدم پاتی کیدلو تا استقامت ویلیشی. دا سمامولی سیز ندے. دا دی پستقیم وجنا دا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد مبارک دے چیزا سورت حود بڑا کرم زکا چی پا دے کی پستقیم نازل شوے دے. امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرمائلی دی چی دا دین پلار استقامت دمر مشکل دے لکا چی پا پول صراط باندی تلل مشکل دی. زکا چی استقامت دا پورا دین دا حق ادا کولو نم دے او پا دے کی سنسا غلطی ہر سڑے ضروری کوي. دی وجنا حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد دے چی تاسو کی ہر یو خطا کار دے او پا خطا کارو کی بہترین حق خلق دے چی توبہ وستن کی دی. سورت فاتحہ پا ہر مانزہ کی او ہر رکات کی ولی زوری دا وجدا دا چی استقامت علی الدین او استقامت علی الحق دیر زیاد گران کار دے او دیر زوری ہم دے. دی وجنا پا ہر منزہ کی الوصل واجب دی. پا صراط مستقیم دا استقامت دعا پینزوارا وقتو کی غفتلشی. اللہ رب العزت تی منتا استقامت پا دین راکی.